السلام علیکم. رو دا شرم پکې پاتې وو خو چې چېرته د فضل الرحمن کارونه یې هغه به ګډوډي. د مانیرا عوامو چانده را جمع کړې ده د دې سیلاب ځپلو دپاره، د دې غمجنو کورنو دپاره د خپل وس مطابق مانیروالو چانده کړې ده او ښه په درنه ساته یې کړې ده. هغه یې ورکړې ده دی له چې دا اوسئ او سیلاب زدګانو له ورکړي او دی خدمت پې وکوي. دی وروره دا ته زه یقین سره وم چې 70% به دی ځان له چپه کړې ده او دا 30% به هم هغه کسان له ورکړي یو کوم چې د دی د اوټ دپاره منډه تړوي. نو وروره دی چې سوات بونیر ته تللي دي نو زیړې کپړې یې چولي دي، ولته د خلکو سره امدادونه کولو، هماغه خلکو سره به امداد کړي. دا راته هم په یقین سره وم چې کوم کسان دی له اوټ ورکوي او کوم یې د دی چمچي. اوس مانیروالو په دې باندې سخت اعتراض کړی چې دا پیسې د مولانا فضل الرحمن د کور نه راغلي وي چې تاسو ورته زیړې کپړې یې چولي دي. دا خو د عوامو پیسې دي. کم سړی چې تنظیم جوړوي، کم سړی چې خدای خدمتګار وي، کم سړی چې منډه تړوي، هغه به یو پاټی ذکر نه کوي. هغه که د هرې پاټی چې کله خبره د عوامو د منځ راشي، د خدمت راشي، د داسې د علاقې راشي، بیا په دې کې به سیاست نه کوي. دا خو د فضل الرحمن پیسې نه دي چې ته ورته زیړې کپړې واچو او لاړ شه پیسې تقسیم کا، راشن تقسیم کا. دا وروره دا کسان به راځي، دی به معافي غواړي، دی به وایي چې موږ غول خوړلي دي، چې موږ پردو پیسو ته زیړې کپړې اچولي دي. او معاف کېدل د دې خلکو نشته. تا لرې خلک چاندي وکړي، ته ورته بیا زیړې کپړې اغوندئ غولنه